خان بریلوي کتاب دی فتاوا رضویه 19 جلد کې لیکلي دي 314 صفحه کې وی الله جل جلاله عز وجل نور حقیقی ہے بلکہ حقیقتا وہی نور ہے. الله بلا کې په حقیقت کې نور دی، نور حقیقی دی، او دا د اجماع او د جمهور سلف خلاف. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. دا اعلی حضرت امام احمد رضا خان المحمدی السنی الحنفی الماتوریدی رحمه الله په کتابونو به هغه کس اعتراض کوي چې هغه موصوف وي په نقیض د علم باندې، ځکه چې اعلی حضرت رحمه الله د خپل وخت یو مدقق او محقق او مجدد عالم دین و. اللہ تعالی جل جلالہ دوی مبارکانو ته تقریبا په 450 علومو کې یو عظیم مهارت ورکړو. د دې وجې نه دوی محسود الزمان والاقران ګرځېدلي دي. یو د معاندینو او د معترضینو د اعلی حضرت نه هغه د عبدالخالق آغا دی چې تاسو د دې دا کلیپ واورېدو چې دا موصوف دی په نقیض العلم سره، ځکه چې د یتیم العلم صحیح عبارت نشي ویلی او په اعلی حضرت رحمه الله باندې اعتراض کوي چې یو کس د جمهور او د جمهور فرق نشي کولی، د یخرجو د یخرجو فرق نشي کولی، د منصوب او د مرفوع فرق نشي کولی، د زبر او د زیر فرق نشي کولی، د محال او د محال فرق نشي کولی، د بهایی او د بایی فرق نشي کولی، د شباشی او د شباشی فرق نشي کولی، او دی په یو مدقق او محقق او مجدد عالم دین باندې اعتراض کوي. چا ډېر ښه ویلي دي چې د چرګې د مالګې د څټلو سره څه کار دی. نو زه وایم چې د عبدالخالق آغا په اعلی حضرت رحمه الله باندې د اعتراض کولو سره څه کار دی. او که د عبدالخالق آغا لږ سوچ په د خپل ګریوان کې وکړو نو دا خپل عقل به ورته هم ووایي چې ډېر غلط کار دی وکړو چې تا په اعلی حضرت رحمه الله باندې اعتراض وکړو. همدغه وجه ده چې د اعلی حضرت رحمه الله بیادبي وکړه، د دغه بیادبۍ ثمره ده ته الله جل جلاله ورکړه چې 2 کلیپ یې وکړو، په دې 2 کلیپو کې څومره ډېرې غلطیانې وکړې. د نور یو څو تعریفونه علماء کرامو کړي دي. یو تعریف د هغې نه النور کیفیت تدرکها الباصرة اولا وبواسطتها سائر المبصرات. نور یو داسې کیفیت دی چې د دې ادراک اول قوت باصره کوي او بیا په واسطې د دې سره ادراک د ټولو مبصراتو کوي. دا تعریف د نور علامہ جرجانی الحنفی رحمه الله په کتاب التعریفات کې کړی دی. او بل تعریف د نور الظاهر بذاته والمظهر لغیره، دا تعریف د نور علامہ علوسی رحمه الله کړی دی په روح المعانی کې. همدغه رنګ امام غزالی رحمه الله هم کړی دی. دا اول تعریف د نور محسوس دی او دا ثانی تعریف د نور حقیقی دی. اطلاق د نور په الله تعالی باندې په اول تعریف د نور سره محال دی، لکه چې نور په دې معنا سره عرض او حادث دی او الله تعالی د عرض او د حدوث نه منزه دی. او دا اعلی حضرت رحمه الله هم ویلی دي. او کوم علماء کرامو چې ویلی چې اطلاق د نور په الله تعالی باندې صحیح نه دی، ځکه چې دا نور د اجسام لطیفو نه دی، نو مراد د دغه نور نه نور محسوس دی، نه نور حقیقی، ځکه چې د نور حقیقی اطلاق په الله تعالی باندې جائز دی او دا اطلاق محققین و علماء کرامو کړی دی. لکه علامہ جرجانی رحمه الله فرمای چې الله تعالی نور النور دی. کتاب التعریفات صفحه 108. دغه شان امام اهل سنت والجماعت ابو الحسن الاشعری رحمه الله فرمای انه تعالی نور ليس كالانوار مطالع المسرات صفحه 215. او امام غزالی رحمه الله فرمای چې نور حق الله تعالی دی. او بیا فرمای چې الله تعالی نور اعلا او اقصا دی. او بیا فرمای چې الله تعالی نور حق حقیقی دی. مجموع رسائل د امام غزالی رحمه الله صفحه 304. او بیا فرمای
چې نور حقیقی نور د الله تعالی دی. مجموع رسائل صفحه 312. بل دا حدیث د نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام چې ان الله تعالی قد خلق قبل الاشیاء نور نبیک من نوره. د دې حدیث مبارک په تشریح کې علامہ زرقانی رحمه الله لیکلی دی من نوره ای من نور هو ذاته. شرح الزرقانی علی المواهب جلد 1 صفحه 46. همدغه رنگ شیخ عبدالحق محدث دهلوی رحمه الله هم لیکلی دی مدارج النبوت جلد 2 صفحه 409. اور محمد بن مبارک فرمائی فہو نور قائم بذاته. اللہ تعالیٰ نور دے و قائم بذاته دے. ندی پا تشریح کی حافظ دراز سے بوائی اے نور صرف بیائی آیت کریمہ راوڑے اللہ نور السماوات والارض. اور بیا فرمائی ولیس المراد بالنور ہونا ما هو خواص الاجسام. اور مراد دا نورنا پدی مقام کی آغا ندے چاگا خواص دا اجسام دی. دا قاضی مبارک دیوبل عبارت چھ لیس له ماہیت وراء الوجود. دا دی عبارت پا تشریح کی حافظ دراز سے لکلی دی الذي هو النور المحض. دی علماء کرامو چھ دا نور اطلاق پا اللہ تعالی باندی کھڑے دے نو تب دی تس جواب ورکوی او پا دوی باندی بتس حکم لگوی. آیا پا دی اطلاق باندی دوی مسلمانان پاتی شوی او کا کافران. نو دا یو سو دلائل متاتا پا طریقہ دا مشنا منخروار باندی پیش کرو. انشاءاللہ کا اللہ تعالی رحم اکڑی او دا مناظری میدان اولگی گی نو دا دلائل و انبار بدرتا اولگو. او دا خبر استا چی اللہ تعالی پا اعتبار دا ذات سر نور ندے ذکر چی دا بعض معتزلہ و قول لے معتزلہ پا دی باندے قول کئی چی اللہ تعالی پا اعتبار دا ذات سر نور دے. نو آیا علامہ جرجانی رحمہ اللہ معتزلہ، امام غزالی رحمہ اللہ معتزلہ، ابو الحسن اشعری رحمہ اللہ معتزلہ، علامہ زرقانی رحمہ اللہ معتزلہ، محمد بن مبارک رحمہ اللہ معتزلہ، شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمہ اللہ معتزلہ. نا دا طول علماء کرام خکلک اہل سنتو بلکہ تم معتزلوی چی دا دی علماء کرامو نا دی اعتزال وکڑو. اخو سا خبر نا چی دا معتزلو قول لزکا چی دا سڈیر مسائل دا اہل سنتو دا معتزلو پا ما بین کی ما به الاشتراکی دا غی سر مبیات سکستانی اصول سوالات کو چی تو ذات دا اللہ تعالی نور ندے نو آئے ذات دا اللہ تعالی نعوذ باللہ ظلمت تے بلدہ دے چی تو نور جسم دے دا با خالی نوی یا با مطلق نور جسم وی او یا با نور مخصوص جسم وی نو دا کم یو نور دے تصریح پہ اکڑا. او بلدہ دے چی دا خلق نور نبی کا من نور ہی دا دے حدیث سر بسکے و دا دے نبتا سا جواب کے پیغام میں تا دا دے چی دا کلپ کول مثال دا شان دا گزار کولو دے کہ رجل یہ مخامخ دا مناظرے میدان تراشا دری اعتراضون دے پا اول کلپ کی کڑی دی پا دے کے زتا تا دا خپل دعوی تعین کوما. ما دعوی دادا چی شباشی معنا دا شپت رول او ستا جواب دعوی با حقوی چی کمتا پا کلپ کی ویلی دا چی دا شباشی معنا دا جمع کول. او پا بشر و بائی والا اعتراض کی زما دعوی دادا چی نبی علیہ السلام تا پا لفظ دا بشر یا بائی سر آواز کول حرام دی. ستا با جواب دعوی داوی چی نبی علیہ السلام تا پا لفظ دا بشر یا بائی سر آواز کول جائز دی. او د نور والا اعتراض کی زما دوا دادا چی اللہ تعالی باندے د نور حقیقی اطلاق کول جائز دے و اسلامی عقیدہ دا. او تب جواب دعوی دالی کی چی پا اللہ تعالی باندے د نور اطلاق د نور حقیقی اطلاق کول دا ناجائز دی او کفری عقیدہ دا. چی ترسو پوری تکلیفونو جوابات تی پا صحیح طریقہ باندے کڑی نوی نو نور دا سے مخ کے مزل مکوا